د ناتو د بهرنۍ چارو وزیرانو د چهارشنبه په ورځ د بلجیم په پلازمینه بروکسل کې د خپلې دوه ورځنۍ غونډې په وروستۍ ورځ په هندو پاسیفیک او د چین په نفوذ بحث وکړ. Well, of course, we followed very closely President Xi's. ښه بې له شکه موږ ماسکو ته د ولسمشر شي سفر له نږدې تعقیب کړ او موږ بې له شکه ویریږو چې چین به د اوکراین په وړاندې د روسیې د یرغل سره د مرستې لپاره روسیې سره اضافه مرسته وکړي. زه فکر کوم دا ډیره مهمه ده چې موږ یو مشترک ځواب ولرو او دا به نن وي. دا ډیره مهمه ده چې خپلو د هندو پاسفیک ملګرو ته غوږ شو چې هغوی وضعیت څنګه ارزوي او د څه وړاندیز کوي. Well, we need to be very, very, I think. خمون باید تحولاتو ته ډیر متوجه اوسو او دا له همدې عمله دي چې سویډن د اروپایي ټولنې د مشر په توګه د مې په 14مه نیټه په ستاکهولم کې د هندو پاسفیک د وزیرانو د غونډې غږ کوي. د اروپایي ټولنې د بهرنیو چارو د وزیرانو او د هندو پاسفیک د وزیرانو ترمنځ زه مطمئن یم چې چین به د بحث یو مورد وي او موږ به وتوانیږو چې په اړه یې بحث وکړو او مشترک ټکی پیدا کړو. د ناتو د بهرنیو چارو وزیران په داسې حال کې غونډه کوي چې فنلند د سه شنبه په ورځ په رسمي ډول د ناتو له نظامي تړون سره یوځای شو او دا د روسیې ولسمشر ولادیمیر پوتین ته یوه لویه ضربه ګڼل کیږي. د فنلند غړیتوب د اروپا په امنیتي لید کې د ستر بدلون ښکارندوی کوي، ځکه یاد هیواد د دویمې نړیوالې جګړې پر مهال د پخواني شوروي اتحاد لخوا تر ماتې وروسته بې طرفه پاتې شوی و. خو د یاد هیواد چارواکو وروسته له هغه له ناټو سره د یوځای کیدو علاقهمندي ښکاره کړې چې د روسیې ولسمشر ولادیمیر پوتین پر اوکراین جګړه پیل کړه او د مسکو په ګاونډیو هیوادونو کې ویره رامنځته شوه. د یوځای کیدو د دې سند په ترلاسه کولو سره موږ اوس اعلان کولی شو چې فنلینډ د ناټو د شمالي اتلانتیک تړون یو دیرشم غړی دی. د بلجیم په پلازمینه بروکسل کې له ناټو سره د فنلینډ د یوځای کیدو رسمي مراسم دقیقا د یاد سازمان د رامنځته کیدو د څلوراویمې کلیزې پر مهال وشول. فنلند له روسیې سره 1340 کیلومتره مشترکه پوله لري او غړیتوب یې د ناټو له ستر امنیتي تړون سره د روسیې پوله دوه برابره کړه. ولادیمیر زیلینسکي له ناټو سره د یوځای کیدو په اړه فنلند ته مبارکي وویله. Сьогодні, до речі, відбулася історична подія для нашого регіону. Нам замок де семе лапара ю тарихи кар вошу, де тол юро атлантик семе лапара Фінленд НАТО ю дершам гадай шу. Талун па шархи цанда ке пяурай ки ги за де Фінленд тол халку ау хагали вулас мешрта де дард варл ю амнияти заманат, ю далай заманат пара мубаракі вайам. Да ікдам де Путін лапара стра стратегіка ау сіясі мата ганал ки ги, закан нумаури ла дір вах рахісі د ناتو له پراخېدو شکایت کړی او تر یوې کچې یې له همدې مسلې څخه د اوکراین د برید د توجیه لپاره کار اخیستی دی. د فنلند ګاونډي هیواد سویډن هم چې د څه باندې 200 کلونو راهیسې په پوځي تړونونو کې له ګډون څخه ډډه کړې د ناتو سره د یوځای کیدو درخواست کړی، خو د ناتو د غړو هیوادونو ترکیې او هنګري د مخالفتونو له امله یې د یوځای کیدو بهیر ځنډېدلی دی. سمیع الله جلالزی د امریکا غږ.